د پاکستاني رژیم لخوا د تورخم په ښارګوټ کې دغه مارکیټ په بشپړ ډول سوځېدلی دی. د دکاندارانو په وینا چې دا هوان مرمیو باندې دوی په نښه کړی و چې په بشپړ ډول پکې لسګونه دکانونه په بشپړ ډول سوځېدلي دي. دوی غوښتنه کوي د مسؤلینو چې په دغه برخه کې ورسره کومک وکړي. د ننګرهار ولایت د دفتر رئیس مولوي شاهد الله نوراني او ورسره مل پلاوي چې دغه ولایت د اطلاعات او کلتور رئیس یې هم ملتیا کوله تورخم ښارګوټي کې د هغه مارکیټ لیدنه وکړه چې د پاکستاني پوځي رژیم توغندیزو بریدونو له امله پکې ټولې هټۍ په بشپړ ډول سوځېدلي دي. زیانمن شوي هټۍوال وایي پاکستاني پوځي رژیم له خوا یې په قصدي ډول هټۍ په نښه شوي چې پکې د موټرو د بېلابېلو پرزاجاتو 150 دکانونه په بشپړ ډول له منځه تللي دي. نور مختلفې ساحو کې قصدن ډول باندې دغه ګولۍ راځي او قصدن ډول باندې دغه زموږ تجارتي مارکیټونه لګږي او بیګام ور لګېدل او تقریبا بل بیګام هر جنګ کې زموږ د تجارتي ساحه دا قصدن ایشتل کېږي او ور لګږي او بیرته بیا موږ دا کوشش کوو چې ور مړ کړو خو ور د کابونه وځي بس دغه تاوان ورسېده نو ډېر زیات تاوانونه ورسېده. دوی دغه راز له مسؤلینو غواړي چې بیا ځل د کار جوړولو او پر خپلو پښو درېدلو لپاره دې ورسره مرسته او همکاري وکړي. ورور مسؤلین هم غوښتنه دا ده چې دغه خلک په ډېرو خواریو په ډېرو محنتونو د غزې ته رسېدلي وو، یو څه ځان ته غریبي کاروبار پیدا کړی، حلاله نفقه پیدا کړو، دې نه خلاص شو. نو مسؤلین هم دا غوښتنه چې بیا د پښو درېدو دپاره چې څومره وسه توان کېږي ته دې سره کومک همکاري وکړي. باید چې زموږ غور شي او بیا به دې ځای له موږ بدلي وکړو، نوره بدلي موږ غواړو. که دغه کانډر هم اوس باید چې حکومت موږ له څه راکوي را دي کې که نه بل لاړ به شو بل ځای کې یو ځای راکړي او ډاک دې راته راکړي خو را دي کې چې دغه لانجې له موږ خلاص شو. د پلاوي په استازیتوب د ننګرهار اطلاعات او کلتور رئیس د سوځېدلو هټیو د کتنې پر مهال وویل د پاکستاني پوځي رژیم اجري ملیشې هڅه کوي چې ملکي اهداف په نښه او ملکي وګړو ته زیان واړوي. د نوموړي په خبره د ولایت مقام په لارښوونه یې تورخم ښارګوټي کې د سوځېدلو دکانونو د لیدنې ترڅنګ د هټیوالو سره هم ولیدل چې د زیان کچې معلومېدو وروسته به ورسره لازمې مرستې وشي. مشرانو موږ ته هدایت سوی و چې تورخم ښارګوټي ته دلته راسو دغه جریان خپله له نږدې وګورو، د دې سیمې له خلکو سره معلومات وکړو، له دوی سره ووینو، د دې تخریب پوښتنه وکړو او بیا د اسلامي امارت چې څومره وس او توان وي هغه له دې خلکو سره همکاري او مرسته وشي. په دې وروستیو کې پاکستاني رژیم ملکي اهداف نښه کولو ته مخه کړې چې د ملکي زیانونو ترڅنګ یې خلکو ته درانه مرګ ژوبله هم اړولې ده.